السؤال تيوقع بخير ده يو سؤال يو بخنس وصوة كلام غير ده فرساقو ده خمس جواب راكا بس سو وقت ده تا ملا ده تا طالب ولی ده پاکستان خلاف خبره نه کوي چې ما ته تکړه یې چې راشه وطن ته د ما ارک ته تکړه یې د ما سربازانو ته تکړه یې د تا طالب مبارزین لا د تا طالب خوارجین ولی د پاکستان خلاف خپله خوله نشي خلاصولی علت یې څه شی ده ته ما ته دا ثابت کړه چې طالبان غلام د پاکستان ده غلام ولی تر نونه ورځې پورې کوم طالب مبارز لا ملا برادر لا ستانکزی لا هیبت الله لا ته لا بل ولی دا خبره نه کوي په میډیا باندې چې پاکستانه د مال سفیر نه د کمیسو پرتوک کې شلی دي ولا که دې پرېږدم زه به بل څه درته وایم بل څه مره ته یې لا ته سلویشت ملکو سره ته جنګېدی شي نیټو ته دې ماتې ورکړې ده غازی ته یې شهید ته یې دغه پنجابي ته ولې خدای شرمولی یې ته پنجابي چېرته راغلی ده د ما په وخت کې خو پرتوګ یې درنه کښلی پرتوګ او کمیس یې درنه کمیس فرهاد خان یو منټ صبر وکړه فرهاد خان صبر وکړه یو منټ خپل مایک بند کا افغان صاحب دما د سوال جواب راکې والله بل اکو نه بد خبر در سوال کوم پریژدا دلته موږ مدرسه نه د خلاصې کړې خان یوسف یو فلم خیال کړ په مغه فلم کې وګورې نه ته به ماته د دې جواب راکې چې ته ماته تکړې ته د افغان ملی اردو په یو عسکر باندې خوا بده ماته پیغور راکې چې تا یو عسکر په چپړه خواله د ما افغان د ملی اردو سربازانو ډیر مردار کړی دي نو شي جان دي شي ته به څه وخت د عبدالسلام ضعیف د پرتګو د کمیس پوښتنه کوې ته به څه وخت پښتون کېزې ته به څه وخت افغان کېزې څنګه نو شي جان دي شي هلته یاري ورسره کوي او هغلته نو شي جان پرېږده هغه خبره تا د چپړاخې خبره وکړه هغه مړه کړه که یاري ورسره کوي دا ګونتنامو یې در باندې ډکه کړې ده دغه پوښتنه به کله کوي دا وړکت یې تباه کړه دې پوښتنه به کله کوي صبر افغان یو ملت ټول مایک بند کړي افغان صاحب که دوستی ورسره کم که دشمنی ورسره کم ما د خپل چپړاخې پور په مرګ اخیستی په مرګ ثبوت یې شته ته به د عبدالسلام د ضعیف د کمیسو د پرتوک پوښتنه څه وخت کوې ته به څه وخت افغان کېزې ته به څه وخت پښتون کېزې ته به څه وخت مسلمان کېزې څه وخت به په تا کې غیرت راځي مهرباني د تا دولت کې به څه وخت غیرت راځي چې پرو دما دولت پرېږده دما دولت پرېږده باندې راوات ول څنګه دما دولت پرېږده دما دولت غلام ده دما دولت غلام ده دما دولت غلام ده درته کې خو د څنګه غلې غوژونیسا خپل جواب وایا ما پرېږده په ما خو ته د کوپر ټاپېم لګې دی بغیرت تم را باندې لګې دی غلامی مرا باندې لګې ټولی ټا تخو د اسلامی شریعت داوم کوي دی افغانیت داوم کوي دی پښتونوالی داوم کوي تخو دی پدایانم لري اته سلويشت ملکو ته دی ماته مور کړي دی پنجابی ته ولی خدای شرمولای شي دی خپل کمیسو پرتک پښتنه نشي جنې کوله پنجابی ته هم جواب ورکو په خپل وخت سو خدای ورکه سو ماته ولی تکړه خپل سربازانو ته ولی تکړه پر ځوان سو سلم لکړه دی لا بجنه وویل حسین شاه صاحب دای بلا ما ته جواب را کوي او لای کته کوي ولی دی تا هیبت الله غلی ده ولی ته اول سم ما دا ګره خبر اوس وکړی دی غمدنه کوي خو دی دا وای ولی غمدنه کوي خو دغه نه کوي دا غریب د ګاډي په پټه لاس نیولې دی تا په پاکستان کې زو ته اول سم ته جواب درکما نه ته ما ته جواب مرا ته جواب مرا نور سلام ورکړه تاسو ما ته جواب مرا کوي زه دای به ماته جواب را کیش ته سو غیرت په دې عبدالسلام ضعیف باندې کیش ته ته سلويشت ملکو ته ماتي ور کولای شي دل تر غله دوزی دي شروع کړي دي شي پلان د ډینګر ته ما هغه وخت غیرت معلوم څه سي دیورن کرخه په منله په ملا صاحب عمر باندې لکن دیورن کډ سپریز د ما دي سوال ما هغه وخت غیرت معلوم څه سي دوی تار لګو ما دي دیورن پښتنه نه ده کدي ما دي سوال جواب را کوي شي سيدا کني وخت مزه کو په پریز یو لږ وخت راکه چې زه وګورم وخت ماته دی په تاسو جواب راکړه ما راځي هغه وخت به زایر کیږي پورا سلام زید ته په تاسو جواب راکړه نور سلام نور سلام ته به زایر کیږي به زایر غیدل ته اجازه نشته ګوره زه تاسو یو خبر وکم
تو دے ملا عمر خبر ہے کہ کنج ملا عمر ڈیورن لائن امضا نہ کو نو ترو سے چا امضا کر چا امضا کر ای چا امضا کر دے نو بیسو گیم دا تا سنگ در تو ولا گون یا دا کا داستا تا پلیت انسان دے خان خان یوسف نوری خبر ال دسر مکوئی دای دی دی عبدالسلام دی ضعیف دی کمیسو دی پرتاگی بانی بدای سو غیرت کئی چی دای لاتو سلویش نیٹو سر جنگی دای چی پنجاب سر ولی نسی جنگی دای ولی دی تا دی طالب یو مبارز دا خبر نکی لکما تا شیعی چی زب دیغ سرباز وارا خلما شاویلی چی لاس ما چوا او پلان دا او دنگ دا تو با دی عبدالسلام ضعیف دی پرتاگی او دی کمیسو پشتن سوخ کئی دارا دویه ولی دی تا طالب مبارزین ټول غلی دی دا پنجابی کې دی تا پلار نی دی تا بادار نی ولی تو خدای ورته شرمولی چې دی پاکستان خلاف دی تا له خولې یوه خبره نه وځي تیښته زنده آباد شوشو منډه زنده آباد ډېر تښتېدلی دی یو ملت صبر وکړئ دی تا قاضیان تښتېدلی دی دی تا سفیران تښتېدلی دی دی تا مبارزین تښتېدلی دی دی تاسی اخیری لاره دغه یې چې تیښته زنده آباد څه شو دا تاسی کې غیرت نشته و تښتېد ولاړ لاړو د پاکستان خلاف د خپل پلار خلاف څوک خبره نشي کولای هغه دی دی پلار ده په کونه به ګوتی ورومنډې دا وسم د کوټی نه آنلاین سبا به د دروازې مخ ته د مور میړو ولاړو چې څنګه دی بیګه زما خلاف خبرې کولې حسین شاته تکړه دلته سوالونه پې کوي تیزنه د دې پلار سره دی وغږېزه که ته چیرته خود مختاره یې ورشه پوښتنه وکړه د عبدالسلام ضعیف پوښتنه وکړه خر کس مخلوقه دلته راغلی یې الله اسما اچوه او پلانه ده او ډینګه ده د ما یو سربانه غواړم پکې اول شی پلار ته څوک جواب نه شي ورکولی پلار خو ته یې که نه ګورې د ما یوه خبره دوی ټول زده کړې ده لاش مې اچوه لاش یو سرباز یې چپړه خوالی و هغه یو سرباز ډېر مردار کړه دلته تا دغومره نه دی وژلي لکه دغو سربازانو سي وژلي تو ولی خدای شرمولی دی تا دا ټوله شبکه ولی خدای شرمولی ده په پېښور کې یو سړی راجیګیږي په د پاکستان کې اوسي هغه په جاره درته یایي چې دا یو ظلم وسو کانفرنس کې درته یایي ورې په یو اجلاس کې درته یایي ته افغان یې دومره خدای شرمولی چې په خپل زه یې هم چې زه یې پوښتنه کوم دا دولت به یې پوښتنه کوي دا نظام به یې پوښتنه کوي خرکوسه ته خو له دې دولت سره مه جنګېږه چې تا دغه عبدالسلام ضعیف زه درته ګټم کوي نه درته ګټم که مې نه وه ګاټه مخته را تو کوه ورته افغان نه یې ته خو ما ته خالي تکړه یې وخر کوسه خالي خپل افغانانو ته تکړه یې ولې دې تا په دا ټوله شبکه کې دومره مور څوک نه ده زېږولی چې د پنجاب ته ویایې چې ظلم دې را سره وکړه تو ورځې خرکوسه لس کاله یې د تا دغه برادر په زنجیرو تړلی و بیا ورغی مچکې دې ورته راخیستلی یې مبارک خو پلار ته پلار دې ده پلار ته د هغې یو زوی ته د هیره منډي پیداوار یې تا ته له هیره منډي نه همدنګ راځي تا ته دغه ماش درکوي ته د ده غلام یې ته یو سپی یې یو خرکوس یې یو د افغانستانو قاتل یې په ښځه دې لالله حیبت الله سره در ومنډم بخښنه سره دوی خبرې مې کولې ما دا ویل چې دا ویل دا ټول شیان مو ته وشه ول دی دا وای و د دې زغندنه کوم نو چې ته غندنه کوي د خدای د پاره لږ خو سر خلاص کو ورور موږ د دې سره نه وای موږ د دې سره وای شه چې لږ سر خلاص کا لږ راویش سه څو خو موږ ته راویش جو څو د څو د خپل بچانو وژنو ولې به وژنو د چا د پاره به وژنو آیا د پیسې موږ ته در قیامت پورې کار راکړي ایا د زموږ بچي داسې بې کاره دي داسې بې وزنه سول داسې سپک سول چې په هر هدیره پر هر روډ پر هر سړک زموږ بچي پراته دي په هره کوڅه په هر ملک کې زموږ بچي پراته دي ولې د خپلو بچیانو غم نه کوو که دا کیسې موږ شروع کړو زه به هم ډېر غټ سرمایه دار یم خو د خدای دپاره دا شی به چې موږ نه وکړو خو که دا خبرې چې دی خپله غندي ایا دا ستا بچی ورته تی ورکړو د همین وخېژوی چې تا ته احساس ودرېږي که ته پر کنډیشن کې ناشې بیا ورته وایم دا چې شي ورو ورو دغه شی ته لږ فکر وکړه دغه شی ته موږ لږ احساس پکار دی لږ سوچ پکار دی که دا رکن ایسا کتاب دی زموږ وطن خو به داسې ما ویل ما لاکلونه لرو خو عقل مو کار نه جن اخلي دماغ مو پالج سوی دی سترګې لرو خو سترګې مو کار کوي خو کار نه جن اخلي سترګې مې ړندې سوی دی خوله لرو خو د ګونګیانو کار جن اخلو غوږونه لرو خو د کڼو کار جن اخلو خو کم سې کم چې د وطن پر بچی مې ونه ژړله که طالب کو حکومت چې د وطن د پاره خواري هغه زما ورور چې د وطن دشمن نالت پروان چرڅو کې چې سکه زما ورور نالت پروان
ګل اخیری خبره کوم کا پک ډیره بخنه سره دا ورور پرنم راغلی مونږ لک سره تر خوم سو بخنم تر غواړو ولا که کمزام تر ورته کو خدا سړی نه د پوی دا وای زید لغمان مکه د بغلان هم د کوم جی دا ورور سو کچ نه کوي چې دا روسته پاتې ولې دا روسته دا بوتانه ټیکټ ټیک ولې دا بس په دغه پسې نه خته دا وسړی مونږ وای چې مونږ طالبان حکومت کا جوړان کړی هغه خلک دی هغه خلکو نه پښتنه وکي چاچا وزلې هغه خلکو دی پښتنه وکي مونږ نه دا وزلې مونږ نه دا روان کړی مونږ باندې خو حکومت کاو وسړی چا وزلې اوس زو مثال خدای نه خواسته خدای نه خواسته زو وزلې دی خان یوسف موضوع ورزم پکتیاوال غاړه رانی سم هغه تو څو سره لیوانه کوم ازګدي کو خول د سر ته ختنی دی هغه سړی وزلې هغه سړی نه پښتنه وکا دغه سړی سره دغه سړی سره باس نه کیږي دا ورور ډیر سر ته جانان ارمانی سره کورونه ملامت سو کورونه ملامت سو ډیر بخښنه سره جانان ارمانی سره کورونه ملامت سو خو بیا هم د سر نه خلاصو نن بیا دغه رقم دی خپل انتقاد پر کړی خو بیا هم دی وایي دغه وسی ورور مونږ نه پریدو چې د مونږ په وطن کې څوک دی زبې پندې هغه باندې تفرق واچي یاد مثال د قوم په هغه باندې مونږ وطن جوړول د مونږ مسخد ده ک جوړي مونږ طالب کار څوک جوړي مونږ یې منو کوچن سیف باسانه غوړه جوړ نک مهرباني کوچای سیف ز باسانه غوړه ز کوزي پښتونخوا نه یا پردای نو تو سی دا طالبان خود سی دی لکای مو دی پاکستان بچیون دی حقیقت دا پختیول شیب چه کمی خبر وکڑی دا حقیقت دا زکای تو سی افغانیون دی آزی که دا کم افغانیون چه پرت دی زده قسم سر در تایین چه دا طول رچی افغانستان که طول جنگی گی دا غال تا دی پاکستان یسای پیسی ورکایی ایمو اپریدی ور سرا دی ایمو اپریدی پا سلو که شل پیسده دی پاکستان حکومت نه تنخوا خلیتی ها پیسده نو تو سی چه دا پختیوال سی کمی دا غر کم کس چه کمی خبر کول زده تر اطلان سال بردیر بخشن سر یا خبر کوما بردیر خانه دا ورور دی اس واوری ورور که پتا که انسانیتی پتا که شعوری پتا که غیرتی دا خبری ارتا واورا شاید لی پتا گوری ای بنا گوری واسی ارتا واورا دا دا کوم خبر چې ما خو زای خبر ته پرې نه خوم پختیوال صاحب خو ما دته دلتا ویل دا خبر ما ورته کوله او پختیوال صاحب ز پرې نه کولم ورته چې ایورو دای تو دی کوم چې خالق دی دا پولیس مولیس چې تاسو یا دوی دی ملی ور دی یا دوی کنه روش ز په پاکستان کې بیا د بی دی ډیر مو پی ډیر دی مو پی لا اله الا الله محمد رسول الله چې کونه ور کوله هغه وس کماندون دی تاسو په افغانستان کې جنگي قسم دا ټول دغه سي خام ور کې دي کونه ور کوله لو پاره خدای دا اوس طالبان کې دی افغانستان کې غاټ کماندان دی غاټ دی درجه دی ولله د شپې کرنل ګوډای ور تر چې ولا ایسای کټ ور سره ای چې پاکستان ته څه وګړي دوی کوي پوښ والے خو زدا در سره پختیوال سیب سره زدا کومې خبرې چې کوي دا ټول حقیقت کوي پختیوال سیب زړه دارد کوي وطن سره مینا لري دا تسنګ د افریدو کې دمر نرم او اول د پد وینم چې تاسو مثلا دمر حقیقت وي دا وجل کیږي نه وجل کیږي غو نه خو ما ورورا باندې شوای دا سره په دای توسه په لای په باندې افغانستان حکومت خبر چه دې ګیمګا کوزه پښتونخوا دي تاسو افغانیان دي په حکومت کې دي کمانډو کې دي قسم دې
50,000 روپے دی پاکستان حکومت تنخوا خلی آواز کی توسی 22,000 دی توسی خلی نی توسی حکومت دی دغ کسانو تشویش باید وکی دا ونو شی پختنه وکړای شی چې ته یاره کور دی آلته دا ته څنګه چې پاکستان ته په کومه طریقه څه ډیر دسې په سلو کې په زه درته شل فیصده د کوز پښتونخوا خلک ورکې دي خو کور پاکستان ته کوي دار سره ومنه ګوره دلته لاندې اوس سید غلام حسین لیکلی دي شمس پکتیاوال مرګ د خدای ماته مه راکوه اوس دې خلکو ته خو مونږ تنخواه مه ورکوو او دا سړی چې دا خبره کوي دې سړي ته مونږ پیسې ولا کې پیژنو ولا که مې دا پکتیاوال لیدلی مې یو په دغه هغې کې مې لیدلی دا خان یوسف مې ولا که لیدلی مې و سړی چې په وطن مین یي په خدای سې په خدای قرآن سې سیک ته لغنه مې دې خدای جار کړي مونږ طالبانو ته دغه وایو چې تا شی کوو حکومت وطن جوړ غواړی وکه د مونږ طالبانو نه دغه یو غوښتنه کوو راسی لکه ګلبدین سراغ یو سیاسي پارټي جوړ کړي وروره خلک به ووټ در کې تاسو شرعي نظام هغه کلک سید عثمان خلافت جوړ مونږ په ټوپک کې ده مونږ سره دغه واغ ده چې جنگ ما کوو دای تو ګلبدین نه ده دای تو ګلبدین خبره درته وکړه مشره دای تو ګلبدین خسی دا خسی له خټم تړله یو کاروم نشي کولای دا نه تړای شي نه به تړلای ګلبدین چې کله د پاکستان نه تو ترتلو انه په دسه پارام را پرې خولو چې کله د پاکستان په ګاټه کوم سړای نه عادت نشي راتلای اغا غزی کې یا مړ کیږي یا ورکیږي आवाज نه د تو دا ګلبدین نه دا ګلبدین زتا تایم چې په سلو کې اتیا په صد چې د پاکستان په ګاټه نه یی کنه دا ولا کې د سیزوان دای دی رغلا و دې ته په پېښور کې خپل حکومت ور کړای و شمشتو کې وایم چې هر شی ور کړای دا خو اوس کونه نسی خورولې خسی غوې غونته ولاړ د 2% ووټ هم نو وړای قرار پروت مونږ وایي چې تاسو ورور راسی مونږ دا جنگ مکوې مونږ دا درته وایي چې پول مورانه پول د امریکای نه دا د بجلی ډنګ مورانه دا د امریکای نه دا پول چک مورانه دا د امریکای نه دا ټانک ته ور مورا چوا دا د امریکای نه دا د افغان بچی پیسې ور کړی دا چوک ور نه دا چوک ور نه چوک ور نه پاکستان طالب ورانی ورل د پاکستان حکومت ورانی مونږ وایس ته د دې وطن ځان بچای بولی دا کارونه مکه سیاسي پارټي جوړه کر را سورر لکه د پاکستان کې سیاسي پارټي د سمیع الحق پارټي د مولانا فضل الرحمن پارټي اوټو ته ودرې کنور یو دوه ولایت خو بدر سي هلمند کې به وګټي کنه کندهار کې به وګټي کنه بادغیس کې به وګټي کنه غزنی کې به وګټي سپارجي کې به وګټل حکومت کې تاغه امغه ولایت باندې خو بچای کې تو افغانستان کې کوم ځای په افغانستان کې ته د کوم ځای وره مونږ کوچیان دي مونږ ځای نه معلوم مونږ دا ټول افغانستان دي مونږ ته کوچای ته ځای نه معلوم زه درته چې زه ګور زه پرې دایا افغانستان کې د شریناو نه ونی سا شریناو نه ونی سا څوکمانو نه ونی سا تر سید کرم نه ونی سا تر ګردیز نه ونی سا آن تر ظرمت نه ونی سا آن تر لوګر نه ونی سا آن تر دکتک نه ونی سا آن تر خوخای نه ونی سا آن تر سټو کانډاو نه ونی سا آن تر خوست دا ټولې منطقې ماتم وګ نه لو زه راتو شو ور باندې راتو شو دا ټولې منطقې ماتم معلومې دي ولا ټیکالا ترکای ولا لیارا ترکای ولا ارڅ تر تخای نو طالب دا اول افریدایا نو دا اخری خبر کومه تلک صبر وکم موږ دا وای چې دغه خلک دا وصله صرف دی موږ دغه کار دی موږ وای چې وصله کې دا کلام واخل په دې کلام باندې ته دا ټول افغانستان او اشرف غنی زو د صدر ته وای ما چې خپل رورم خلاف ده خو کلام کې زور ده زکه ټول دنیا خدمت کوي ولا کې چې سلام کوم چې جار کلام خالص په ما بتر په اروپا کې ورور خپل مزدوري کوي اور مهرباني عزت او تدا چې دا اسلام آباد او دا اسلام کلا دای و خال کو ته دوکاوا چې دا دوی دا اسلام آباد ته نه کلمې نامه پر کړو چې موږ اسلام په نوم باندې د سیمه ملک دای و خال کو ته دوکاوا پویش والے او نشته په پاکستان کې اسلام نشته په پاکستان کې چې دا کوم کارونه کوي دا ټول ناروا کارونه روان دي تر نن تاریخه پورې
دی کافر کرونه ورکی روان دی اوس خال کو تا میڈیا کی پاتا ولگی دا چیرا پاکستان نا روا دا پاکستان نا اوس لیارا غلاطا دا آخری پختنه دا شککم نور لائب بندو مخ کسان مطول کتا کرل آخری پختنه می دادا دی غلخانانو دا خپل پیغلی خوینده دا زړی مرگانی دی عمران خان تا دری میاشتی بی ولی وگرد اول زه درته یم چې اوس به ویل چې دا څه یې کنه کسان دی مو پیښور کې داسې پیغلې دا رقم هغې ورته راوبسلې پوه شي واګډې دی خو څه څه ورته ونه شو د عمران خان ته یې مو پښتنو ورته وکړه او د عمران په وخت کې عمران خان په وخت کې دا د غلخانانو د ناموسونو باندې ډېر زیاتی ونه شو ډېر وشو دومره وشو چې چې حد نه زیاته برورا مصبت دا در تاین کانا چه اللہ دی دیات ورتاو کی پختانا آغا پختانا ندی آخا تم شوی دی اغو کی آیا نشتا آبی ذات دی آجان تا پقلی پختانا یای خو غیرات دو رو پورتا کائی نشتا بکی نا پا ایت زانا دی تگلی نور توسی تازا ورورا خوشالا اس کی عبادی چل